تاریخ چې کوم کسلی کې هغه یو بل ریفرنس یو بل تاریخ نه یو کتاب نه ذکر کوي خو مونږ آرکیالوجي والا څونه پورې ثبوت نه وي کتلی څه مټیریل مې نه وي کتلی نو مونږ خبره نه کوو نو دا څومره څه خبره چې تاسو ته کوم دا ټول د دې ثبوتونه میلاو شوي بیا سر جان مارشل وو ډېر مشهور په ټیکسلا کې هم ډېر زیات کار کړی اگر غلو په دې کې چې ری کنفرم کوم چې دا واقعي دې علاقې کې آثار قدیمه شته ده نه شته ده جان مارشل چې رالو نو هغه دلته کې دوه درې زیګونه نور هم کودای وکړه پلټو ډېرې زر ډېرې مختلف یو بل خبره نه تاسو پېښور کې یا دې علاقې کې چې کوم دی ډېرې نوم واورې نو هغې تاسو ته پته پکاره چې هغه آرکیولوجیکل سایټ بھی مست پر سائڈ دلته کې سر ډېرې بھی مختلف پلټو ډېرې بھی وي غنی ډېرې بھی ډېرې چې کوم یوشی کې راځي نو تاسو پوه شئ چې دا د آثار قدیمه یو سایټ ده دې نه پس مورټیمر ویلر رالو په کال 1955 کې هغه دلته کې کدایي وکړه او بالاحصار بیا هغه بالاحصار راواغستو چې بالاحصار کې زه مزید تحقیق کوم چې دا څونه زوړ ده صرف دا خو پته ولګېده چې دا 400 ده پشکلوتی ده خو دا زوړ څونه ده دې نه پس بیا پروفیسر دانی صاحب په کال 1962 کې هغه د پېښور یونیورسټي مشهور هغه دلته کې به شیخان ډېرې یو ځای ده تاسو په لوکل ژبه کې ما په خیال ورته مرچکی ډېرې وایي او اوس هلته کې سایټس ډېر زیات دي کورونه ډېر زیات دي او بدقسمتۍ اداره چلته کې ساسار نه ملاویږي غیر قانوني کودایي هم پکې ډېره کېږي لګیا ده خو هغه دلته کې کودایي وکړو هغه دلته کې نور معلومات وکړو چې دا صرف پشکلوتی انډوګری سکندر اعظم نه چې کوم کسان پاتې شوي وو دا د 400 آثار دا نه دي در علاوه دلته کې بودیست هم ډېر زیات وخت تېر کړی ده او د بودیستو آثار هم ډېر زیات دي بیا جی په کال 1993 کې ډایریکټریټ آف آرکیالوجي کوم زه اوس نن سبا چې موږ کار کوو دوه کدی کړي وو په بالاحصار کې بیا به 93 کې یو ځل بیا بریډفورډ یونیورسټي راغله دلته کې هغه ساینټیفک دلته کې سامپلز واغستو هغه دا غستل غوښتو چې دا ریډیو کاربن ډیټنګ ورته موږ په خپله ژبه کې وایو چې بالکل اگزیکټ تاریخ پته ولګي نو دا 2006 کې یو ځل بیا کدی شو یو دوه کاله اول چې کله کاظم نیاز صاحب زموږ چیف سیکرټری وو موږ پېښور یونیورسټي سره کلابریشن وکړو نو موږ یو ځل بیا بالاحصار کې کدی وکړه او ساینټیفک سامپل یې موږ امریکې ته واستو نه هغه پته ولګي چې دا 1500 بی سی یعنی نن نه یو درې نیم زره کاله زوړ د زوړ تاریخ ته هیوانسانګ تاسو ډېرو ملګرو ته پته هیوانسانګ یو ډېر مذهبي سلګری دی پر یو کس راغلی او چاینا نه په اوومې صدې کې هغې دې علاقې پوره وزټ کړی ځایونه عرصه وزټ نو هغه دا دې باره کې ویلو خاص کر چرسه دې باره کې زه نور به د هغه تاریخ نه بیان کوم چې هیوانسانګ په نور ګندار باره کې څه ویلي دي خو چرسه دې باره کې هغه یو ډېر ښکلې څو خبرې کړې دي چې زه دلته راغلم نو دا ډېر زیات کلچرل سیولایزډ خلک وو لکه څنګه زما اوس هم دا پورټ پوخ یقین ده چې پوره خبر پختونخوا کې چا صدا واحد یو ځای پاتې شوی ده چې دلته د میلمستیا د کلچر او د زرخیزۍ چې کوم دي دا آثار او لکه میلمستیا حجره جماعت دا اوس پورې دلته کې انټیکټ پاتې نور خبر پختونخوا کې ډېر زیات کلچر چې زموږ کلچر دا سیولایزیشن چیزونه مکس شوي دي ډیولپمنټ شوی ده خو چرسه ده کې اوس هم چیزونه مکس پاتې انټیکټ پاتې شوي دا هیوانسانګ نن دیر لسوه کال اول ویلي وو دین علاوه هغه وایي چې دلته کې زیات غټ غټ ډېر زیات بلډنګونه وو د بودیست دلته کې مونیسٹریز یو سټوپا وي مطلب بودیست مونیسٹری سټوپا هغه ته وایي چې کوم د عبادت ځایونه دي بودیست نن نه 2000 کاله اول هغه به چې کوم د عبادت کولو هغه ځینو به سټوپا ورته ویل شي او دین علاوه هغه دلته کې وایي چې بودھا دلته راغلی او خپل سترګې چې کوم دي هغه ډونیټ کړي وي په 400 کې یو ځای یادی چې هغه دلته کې سترګې ډونیټ کړي وي او دین علاوه یو بل ځای یادی چې دلته کې یو بودیست ټوپا وغه کې جیمز لګې دي دا پریشر سټون چې وتی هغه لګې دي خو چې کله بودھا مړ شو اٹومیټیکلی دا جیمز کوم سټون وغه نه عام کاڼي جوړ شو دا لکه هو یو عقیده ده بودیست عقیده را خدا هیوانسانګ په خپل کتاب کې د 400 باره کې دا ذکر کړی ده دا د 400 جی کلچر پروفایل دا مثال دلته کوم کوم قانونه قومونه آباد شوي دي کوم کوم وخت کې آباد شوي دي څه کړي دي دا د غلغونې شارټ تاریخ ته آرینز نه شروع شوی آرینز دلته کې راغلي سنټرل ایشیا نه د دو چې کوم مذهبي کتابونه تاسو وګورئ رګ ویدا تاروا ویدا د کې تش د 400 د سوات ریور په دې علاقې ذکر ده د کې د موجوده انډیا بالکل ذکر نشته نو دې مطلب دا نه چې دا رګ ویدا دا شیزونه دا په دې سیمه کې لیکل شوی ورپسې تاسو خمینینز ګورئ خمینینز ایرانینز دا دویم نمبر چې کوم دی ایرانینز
دو دې بدی علاقې کې حکومت کړی دغه علاقہ چې و د ایرانیانو لپاره یو صوبه و هغه ټیم ځکه الکساندر دی ګریټ چې ته مونږ وې سکندر اعظم ایرانیانو ته شکست ورکول د پر دې علاقې باندې حمله کړی و ورپسې ګریک تی تاسو ته ما څنګه چې ګریک راغلی و خمینیس پسې دوه جګړه ترغلی ورپسې موریانز د کینګ اشوک نوم بس تاسو ډیر اوري دی دغه نیک نوم بندو سارا دا کسان انډس کریک مونږ ورته وایو چې الکساندر نه کم فوج باقیات پاتې شوی وو هغه نه علاوه دی ور د پیپل دغه خلک و چې چا د چارسدی او د پشکلاوتی بنیاد اغسته وو دا انډس کریک وو سیتینز دی ورپسې پارتینز دی دا سنټرل ایشین خلک وو کته تاسو ګورې کوشانز یو ډاینه سنټرل ایشین د دلته 1500 کال حکومت کړی د پدې علاقې کې خاص کر په چارسد کې بیا لیټ کوشانز ورته مونږ وو ساسانینز دا اگین ایران ساید نه راغلی وو وائٹ ہونز دا وائٹ ہونز منگ دا باربیرین کے سم خلق گڑو چھ دارا غلیو دلتا کہ سونا سوپا گانے یا دا شزون دا مات کڑیو ختم کڑیو اور پسے مسلمانان حکومت دلتا پاتشی سکان پاتشی اور برٹش پاتشی یہ انٹرسٹنگ ٹاپک دا سر سکم سے کل کل ڈسکس کوم دا چار سدی چکم لم دا سوگور تا اشت نگر وی سوگور تا ہش نگر وی سوگور تا پشکلاوتی وی چار سدر دا ڈیفرنٹ نمونه دی ہو دا پشکلاوتی دا د اگین د پراکرت د سنسکرت یو ڈائلیکٹ دا پراکرت وته وی په هغه کې د پشکلاوتی پشکلاوتی اگین د سیٹی اف لوټس فلاور د بر سنڈے چې کوم ګلو ندی دا صرف ما اوس پر سونه وزټ کړی دا دی چار صد کې اوس پټیشتا دی ما په خلل ته خلق په خیم خوریم دا اردو کې وته کول پول وی تاسو مونږ ورته بر سنڈے وی نو دا سیٹی اف لوټس فلاور ورته وی دین علاوه الکساندر چکم راغلی و هغه په خپل ریکارډ کې پشکلاوتی او د پوکلاوتی په ګریګ هغه څه کوم هیستوري نه و د پوکلاوتی ورته وی دین علاوه اصلي چې کوم مختلف دا وزو ډیټیل کې نه زما خو دلته کې یو کس و د علاقې کس و هغه نوم پوکاش اتی و هغه په نن نه تقریبا 2500 کاله 2000 کاله 600 کاله پهلا هغه په کاغذ کې مینشن شوی په کتاب کې مینشن شوی نو دا واحد چار صدی کس و چولو کې زوړ هغه نوم ده دغه اصلي چې کوم دا ټکی ده د دې علاقې دا اش نغر ده اش نغاره نغاره د سکند ده په سنسکرت زبان کې کلی ته وی ویلج ته وی اش ته دلته کې حکوم پاتې کېدو نو اش ته نغاره ورته وی ګره اکثر خلک ډیر ملګری وی چې هشت نغر دا د فارسی ولا هشت اخ ایټ ته وی او نغاره شکم دا د سنسکرت دوه شیزونه مکس کینو او ما په خیال دا ما خپل ذاتی خیال دا غلط تا دا هشت نغر نه دا اش نغر دا ای نه شروع کیږي او هشت نغر مو ته ډیر خلک وی غوت زکه وی چې دلته کې دا تکلی دي پړانګ چر صد او مانځي او دا سکو مختلف کلی دي موجوده چکم چار صد ټکه دا دا غا تاسو ته پته راشه دا صدا او چار صدا سلور ته وی او صدا چې کوم ده سلور د تلار دي زکه ورته وی دا یو ډیر خو هیستورین پاتې شه منشي گوپال داس دا غ فرست ټایم دا منشن کړی و چې دلته کې یو سکالر او افغان سکالر نن نه یو سو صدې پهلا هغه نوم الیاس خان محمد زئی و هغه د موجوده چار صدا نوم چې دا د یو خو اصلي دا لفظ چې کوم ده دا اشت نغر ده زما په خیال کې نیکسټ لارډ شي بالاحصار بارے کہ مونږ وختي خبر وکړو چې بالاحصار ګریک راغلی او کنینګم راغلی او ویلر راغلی او دوه دلته کې خدای کړی و بالاحصار تاسو پر رزړو کې دا یو ډېر ښکلې آرکیولوجیکل سایټ دا بچ پاتې شوی دا دې باندې مونږ کارونه هم کوو دې ریډیو کاربن ډیټنګ مونږ کړی دا ریډیو کاربن ډیټنګ دا راشه دا تاسو ته اگزیکټ ډیټ ښیي چې دا سونه نن زوړ دا 1500 BC مطلب نن 3500 کاله زوړ یو خار ده 3500 کاله زوړ نیکسټ لارډ شي ګیرک تاسو څنګه مولو دا ګیرک دا فرست ټایم چې دلته کار کړو دا خپل کتاب کې دا د خارینا پرسان ذکر هم کړی دا د بالا حصار یو خاکان جوړ کړی نقشه هم جوړ کړی دا مارشل سره غل هغه دوباره چې دلته کار کول هغه دلته کې بودیست آثار هم ورته ملو شوی دی په بالا حصار کې د حصار ډیر کې ویلر دلته کې زیات کار کړی هغه دلته کې مختلف ټرنچز لګولو آرکیولوجیکل ساينټیفیک کودایني کړی وی برټش ټیم اور سره هغه پکې ډیفنسیو والز هم پیدا کړی دلته کې خندکونه چې جنگ دی پر خطرې دی پر دلته خندکونه مو بالا احساس څلورو طرف نه څوک حمله کوي چې موږ بچ کېږو بیا جی رابن کنینګم پروفیسر احسان علی چې غم دی چر صدې علاقې ده هغه کدای کړی و نن په 1993 کې بیا ذاکر الله جان اگین دان چر صدې د زما ټیچر پاتې شوی ده موږ و دوه ډایریکټریټ اف آرکیالوجي موږ دلته کې دا لیټسټ اخیری کدای دوه کړی دین علاوه
د هر یو خار چې په انډوګریک وخت کې چې کوم دو خار جوړول نو د هر یو خار به ځانته یو سیټي ډیټي و یو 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 فیمیل ګاډس به یو فیمیل ښځه به هغه به د مشره وه اکاین اوسه کوم مونږ سره اوس هم شته ده په هغې په ګریکۍ ژبه کې هم لیکلي دي او په خروش کې هم لیکلي پوشکله دیوی د دې مطلب دا رسې دی د پوشکلاوتی دیوی دی دا دلته کې د سیټي ګاډس ده دا ګریک کنسپټ یونانیانو کنسپټ هغه دلته هم راوړو دې مطلب دا رسې دلته کې څونه ښارونه پاتې شوي هغو ځان ته خپله خپله یو ګاډس و یو خپل خدای به او پلټو ډلې ډېرې دلته کې یو یو آثار قدیمه سایټ ده اوس ختم شوی ده دا په مارشل هم کدای کړي وو ویلر هم کړي وه دا تکم تاسو ته پینل ښکاري د نن سبا په برټش میوزیم په لندن کې پروت ده او نوم یې ورته لیکلی د هشنگر پیډیسټل او سکلران دا وایي چې ایون سانګ کوم ځای یاد کړی وو چې کله بدھ د علاقې ته راغلی او خپل سترګې ډونیټ کړي وي په وظیفه کې نو هغه پلټو ډېرې دا سایټ ده دا په لټو ډورې په 1902 کې چې کله مارشل او دوه کسانو کدای کوله دا مختلف انټیکوټیز ده څه برټش میوزیم کې ده څه په دلته پوشکلاوتی میوزیم کې پرته ده او څه په پېښور میوزیم کې پرته ده دا بل یو سایډ د غز ډېری ورته وي دې باره کې مختلف هیون سانګ ذکر کړی ده چې دا یو سایډ ده او ډېر انټیکوټیز ورنه ملاو شوي دې نه علاوه بوراک لیډیز موږ ورته په خپله ژبه کې وایو دا پوره دنیا کې د 400 فیګورینز نوم باندې مشهور دي او دا ډېر ښکلی جوړ شوی وو مختلف دی باندې ډېر بله خلکو پی ایچ ډیان هم کړي دي دا صرف 400 کې ملاویږي او دې لوکل خلکو جوړ کړي ډفرنټ آرټ هسټورینس چې دي او دې باندې وایي چې پہلا بدا ویلو چې دلته یونانیان راغلي وو یونانیانو مونږ خلکو ته آرټ خیلی چې دا بت څنګه جوړیږي شکل څنګه جوړیږي آرټ څنګه جوړیږي خود دې نه پته لګي چې نه اټ واز ادر وے اراؤنډ دې خل دې علاقے کې آلریډي خلک پوی وو آرټ جوړولو باندې او دا دی فیگوری نہ پتہ لگی چھ دا سیتین پیریڈ دی مطلب دی گنڈوگری کراتلو نہ پہلا دا کسی اس تما دا اشتغر خاص کر دی رزر دا علاقہ یاد اول چھ دا سونا سا آرکیولوجیکل رچ تا زرخیز دا مغی سرا سرا دا دی دا علاقہ رزر او سم دا انٹینجیبل چھ کم کلچر وقت پاور انگریزے کی منگوئی شاعری ادب شو سیاست شو تحریک شو دا او سم پا دی علاقے نہ شروع کی گی دا او سم زرخیز دا نو منگ تا پتہ پکار چھ دا آرکیالوجی ٹینجیبل او انٹینجیبل شیزونه چې دوړ دوړ دی دا علاقہ ډیر زیات زرخیز او دی باندې مزید کار کول پکار د هر اسپیکټ باندې ډیر بدقسمت خبر ډیر کم کار په دې علاقې باندې شوی 400 خبره خو ما ختم کړه دلته نه زه ما ویل چې دا زموږ فرض جوړیږي چې کله کازم نیاز صاحب کله زموږ چیف سیکرټری او دوه کاله تیر شوی موږ آرکیالوجی ډیر زیات کارونه کړیو کې دي شي سر تم پته نه وي و نه هیر شي وي خو ما ویل زه د خلکو ته د علاقې خلکو ته اټلیست پته پکار ده چې موږ دو وخت کې دوه کالو کې څه کارونه کړو نیو ډسکوریز کې موږ آرکیولوجیکل فرسٹ ټایم سروے شروع کړه په دا مرج ډسټرکس کې دا اوس څه کوم ډسټرکټ شروع شوی دی مومند ډسټرکټ کې فرسٹ ټایم موږ سروے وکړو نو په نیم ډسټرکټ کې صرف موږ ته څلور نیم سوه سایټس ملاو شو دا تاسو ته د سانسکرت زبان کہانی ملاویږي دی باندې مختلف ژبې دي دا پری هیسټوریک مطلب چې کله انسان بغار کې اوسې دوه د هغه ټایم آثار موږ ته ملاوي دین علاوه موږ آرکیولوجیکل کودایانو شروع کړو پورا صوبه کې دا سوابع یو باهو ډیر یو سایټ ورته وي دا د پورا علاقې ټولو کې غټه سټوپه ده سوابع ریجن کې دا یو دوه سیزن موږ ایکسکیویشن کړو او صرف دوه سیزنو کې تاسو کې لاندې کتای شي نو صرف دوه سیزنو کې موږ ته اته سوا نوادرات دنه ملاو شي سوات کې عباس صاحب چینا سایټ موږ کودای کړی و ده کې 2000 موږ ته نوادرات ملاو شي دا فریسکو پینټینګز دی اوس پورې دا یقین خلکو کولو چې دا فریسکو چې کوم پینټینګ او دا آرټ ټیکنیک دی دا یورپ نه راغلی او دلته کې شروع شوی ده او زر کال اول دغه پینټینګ سدي دا نن نه یو زر او اته سوه کاله پهله زاړه دي دی مطلب دا چې دا سوات او دې علاقې نه فریسکو پینټینګ دا کنسپټ شروع شوی او بیا یورپ ته نور مزید ایران ته دوه علاقو ته لاړ دا غټو لګه سار دي دا بل یو